Hello and welcome back to Hope English Academy, guys. Hope you're having a great time. سلامونه کې هیله احترامات یو ځل بیا درته هر کله وایو په هوپ انګلیش اکیډمي کې ملګرو هیله ده چې روز جوړ د صحت او فجامې به مو پرته نو وسیږي. موږ تاسو سره ګرځو ملګرو د اډورب یو بل برخه ته د نن درس شپږ څلوېښتم نمبر درس دی د بګنر 1 کلاس. نو په دې شپږ څلوېښتم نمبر درس کې موږ تاسو لرو adverb of certainty and negation. صحیح شو دا د adverb یو بل برخه ده چې راځو موږ تاسو په تعریف باندې غږیږو. Definition: adverb of probability. صحیح شو هماغه certainty and negation adverb دی. Probability موږ تاسو هم ورته ویلی شو. Is used to show how sure we are when we do something. دا یې په انګلیش کې تعریفو. صحیح شو ملګرو probability یا certainty adverb تعریف همدا و. اما probability یا certainty adverb د دواړو یو داستان دی. صحیح شو راځئ موږ تاسو په پښتو کې وایو. د باور یا یقین قید موږ تاسو په پښتو کې ورته ویلی شو. تعریف یې داسې دی د اطمینان یا یقین قید موږ ته دا ښیي چې څومره باوري یو چې موږ یو څه کوو یا یو څه پېښیږي. مطلب تر کوم اندازه پورې موږ تاسو باوري یو چې یو کار موږ تاسو کوو یا یوه پیښه منځته راځي. صحیح شو مطلب زه وایم که نه هغه به راشي. صحیح شو هغه شاید رانسي. نو دې ټول ته څه شي ویل کېږي؟ باوري قید یا د یقین قید چې موږ تاسو په یو شي باندې څومره کولی شو باور وکړو. نو راځئ موږ تاسو اکزامپلز ته. definitely دا یو یقیني قید دی یا د یقین قید دی چې څه مطلب لري. راځئ موږ تاسو په جملو کې وایو. definitely دا د یقین قید دی. صحیح شو قید مطلب دا چې موږ تاسو یو شی تشریح کوي. لکه موږ تاسو یو جمله جوړو she will definitely come to the party. صحیح شو هغه به یقینا د میلمستیا ځای ته راشي یا میلمستیا ته به راشي. صحیح شو نو دلته definitely موږ تاسو ته دا بیانوي یا modify کوي چې یقینا به هغه راشي. صحیح شو نو بل مثال ته موږ تاسو راځو certainly یا certainly. صحیح شو ګوره په ځینو ځایونو کې اکثر امریکن چې دي هغوی تی نه تلفظ کوي په ځینو ځایونو کې. صحیح شو لکه دا هغوی چې وایي certainly وایي certainly. صحیح شو نو موږ تاسو راځو په جمله کې وایو you will certainly enjoy the movie. ته به خامخا د فلم څخه خوند واخلې. مطلب زه په دې باندې باوري یم چې تاسو به له فلم څخه خوند واخلئ. صحیح شو نو انشاءالله چې په دې باندې مثال خلاصو راځي یو دوه نور مثالونه هم درته وایم چې مکمل سر مو ورباندې خلاص شي. صحیح شو مثلا موږ تاسو بل وایو surely. صحیح شو البته بې له شکه په جمله کې کارو she surely knows the answer. هغه البته په ځواب پوهیږي. صحیح شو بل مثال ته موږ تاسو راځو probably ښایي یا امکان دی ولري. په جمله کې وایو they will probably arrive late. هغوی ښایي ناوخته راورسي. صحیح شو نو دلته موږ تاسو د یقین په اړه باندې خبرې وکړلې. د یقین د قید په اړه باندې موږ تاسو وغږېدلو. قید ګوره موږ تاسو ویلي وو چې موډیفای کوي موږ تاسو ته د یو شي په اړه باندې وضاحت راکوي. صحیح شو که هغه ورب وي که adjective وي یا که خپله adverb وي. صحیح شو نو دلته موږ تاسو ته مکمل وضاحت راکړلو د څه شي په اړه باندې د یقین او د اطمینان په اړه باندې موږ تاسو ته adverb وغږېدلو. نو ملګرو زموږ ویډیو تر همدې ځایه پورې وه. د راتلونکو ویډیوګانو مو بر سپېڅلي رب سپارم. ښه وخت ښې شپې الله مو حافظ و ناصر شه.